د لوی او بخښونکي خدای تعالی په نامه درنو لیدونکو باختر اژانس د خپل مرکو په دوام دا ځل غواړي د افغانستان د اسلامي امارات د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رسنیو پر خبرونو د سار رئیس قدرمن عبدالحق حماد صاحب سره مرکه وکړي او د دغه ریاست مهمه کړنې او لاسته راوړنې له ترلاسه او تر تاسو پورې ورسوي. قدرمن حماد صاحب د اسلامي امارات لراتګ وروسته مو فعالیتونه او لاسته راوړنې څه دي؟ بسم الله والصلاة والسلام علی رسول الله. تاسو او تاسو ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. اسلامي امارات د راتګ نه مخکې په مجموع کې اطلاعات فرهنګ وزارت یو لپامه غورځول شوی وزارت و. د افغانستان مطبوعاتي ډګر رسنۍ دا ټولې نور خلکو په لاس کې اخیستې وي او په لوی لاس باندې اطلاعات فرهنګ وزارت منزوي شوی و. دلته یو داسې وضعیت و چې که به د وزارت اطلاعات فرهنګ د رسنیو د څار ریاست د یوې رسنۍ ته د یوې لوی تخطی په مورد باندې خبره کوله چې دا مه کوئ، د وطن په ګټه نه ده، د ځوانانو د بد اخلاقۍ لامل کیږي یا د قومونو ترمنځ واټن او بدبینۍ رامنځته کیږي یا په لویه کې د ملي منافعو خلاف څه دي، په سبب هغه کارمند یا منفق شوی یا به ډېر سخت تهدید شوی و. نو په ټوله کې اطلاعات فرهنګ وزارت او بیا زموږ دغه ریاست د کاملا سقوط حالت کې و. کله چې اسلامي امارت حاکم شو، چونکې زموږ لپاره ملي منافع او د افغانستان ارزښتونه د نظام بقا، د خلکو ترمنځ یووالی ساتل او په ټوله کې لوی ملي منافع دا پالل او ساتل دا له سرو کرښو نه یوه کرښه وه. اسلامي امارت بیا دغه ریاست بیرته احیا کړ او بیرته په پښو ودرو. الحمدلله موږ د امارت د حاکمیت نه وروسته تر ننه پورې په رسنیز ډګر کې تر ډیره حده پورې چې اړتیا یې لیدل کیږي، رسنۍ هغه چوکاټ ته لوېدلې دي چې د افغانستان ملي منافع ایجابوي او هغه څه چې هغه د اسلام د اصولو خلاف و یا هغه څه چې هغه د ځوانانو د بد اخلاقۍ سبب کېدل یا هغه څه چې هغه د قومونو ترمنځ د بدبینۍ او د قوم پرستۍ لامل کېدل یا افواهات خپرول، دا کاملا تر ډیره حده پورې له منځه تللي دي. بیا په دې منځ کې یوه ستونزه دا موجوده وه چې په پیل کې چې کله اسلامي امارت حاکم شو، د رسنیو په وړاندې ځینو اداراتو له هماهنګۍ پرته تعامل کاوه او هغوی سره په ځینو مواردو کې خپل معلومات او اندېښنې شریکولې. اطلاعات وزارت داخله به په خپل ځای کې اقدامات کول او د استخباراتو ملګرو به په خپل ځای کې اقدامات کول. په دې منځ کې ځینې تشویشونه ایجاد شول بیا د دې لپاره چې دغه پراګندګي له منځه لاړه شي او د یو واحد ادرس له لارې دا موضوعات وڅېړل شي. بیا یو درې اړخیز یا څلور اړخیز کمیسیون جوړ شو چې هغه د وزارت اطلاعات فرهنګ او د امر بالمعروف وزارت، د کورنۍ چارو وزارت او د استخباراتو د لوی ریاست ترمنځ د همغږۍ یو کمیسیون ایجاد شو چې د رسنیو سره څومره موارد پیښیږي په لومړي قدم کې به اطلاعات فرهنګ وزارت او د زموږ ریاست هغه مخ ته وړي چې الحمدلله تر ننه پورې موږ په دې ډګر کې ډېر پرمختګونه کړي دي. د رسنیو سره چې کوم موارد په پیل کې دوی اندېښنې درلودې هغه اوس نشته. هر موضوع چې وي اول زموږ له لارې شریکېږي، بیا که موږ ونه شو کړی چې هغه د رسیدګي وکړو بیا نورو ارګانونو نور اداراتو ته موضوع سپارو. نو په مجموع کې زه کولی شم چې په دوه مواردو کې ډېر کار شوی. د لومړی دا چې د رسنیو د کنټرول او د افغانستان د ملي منافعو په چوکاټ کې راوستلو کې ډېر کار شوی ده، او دویم دا چې د رسنیو په وړاندې د حکومت دریځ او ادرس یو شوی ده چې هغه همدغه وزارت او د ریاست ده. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د رسنیو د تقویې لپاره د پیاوړتیا لپاره کوم پروګرامونه او پلانونه لري چې پلي کړي؟ بلې د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته چونکې دلته یو نوه د رسنیو یو بد وضعیت رامنځته شو، خارجي ډونرانو خپل بودیجې بندې کړي او اقتصادي مشکلات هم راغلل. ځینې د رسنیو مسؤلین له هېواده ووتل او رسنۍ سقوط حالت وسپارلې.
اسلامي امارت د دې لپاره چې د رسنۍ او نهادونه د رسنیو دا یو ضرورت دی د زمانې د حکومتداري او د خلکو ترمنځ د معلوماتو د شریکولو د هغوی د ستونزو د اوریدو د ملت اواز رسولو د حکومت اواز رسولو ذرایع دي رسنۍ. اسلامي امارت له پیل څخه هڅه پیل کړله چې رسنیو ته په ډیرو مواردو کې ځینې سهولتونه ایجاد کړي. موږ له پیل څخه رسنیو ته وویل چې تاسو خپل فعالیتونه آزادانه مخ ته وړای شئ او زموږ له تاسو سره هیڅ نه ستونزه نشته، تاسو بلکې مسؤلیت لرئ چې خپل پیغام ورسوئ. په اقتصادي ډګر کې چې د دوی کومې ستونزې وي په هغه ډګر کې موږ د برېښنا د بیل په مورد کې د دوی سره همکاري کړې ده. بار برېښنا ریاست هم دا نن ما یو مکتوب لیکلی دی تلویزیون په اړه چې تاسو دوی سره په اقساطو کې گزاره وکړئ. د مالی په مورد کې د دوی ټول زاړه جرایم معاف شول. دا یو لوی لاسته راوړنه وه. د ټولو رسنیو چې څومره زاړه جرایم دا ټول موږ ورته معاف کړل. د دوی چې څومره باقیداري وي په مالی وزارت کې په هغه مورد باندې فیصله دا وشوله. زموږ د وزارت هلو ځلو په پایله کې چې د دوی ټولې باقیداري به په 3 کلونو په موده کې په قسطوار تادیه کیږي. دغه راز نور چې د دوی کوم مالی مسایلو د شرکتونو سره یا خپلمنځي د کارمندانو د رسنیو د مسؤلینو ترمنځ په هغه کې موږ خپل رول ادا کړی دا او ډیر کوشش مو کړی دی چې دوی ته په دغه ډګر کې هم سهولتونه ایجاد کو. او په عین حال کې موږ د اتاقای تجارت او صنعت او د ملي تجارانو سره موږ ناستې کړې دي. هغوی ته موږ توصیه کړې ده او هغوی تقاضا غوښتنه کړې ده چې تاسو خپل اعلانات رسنیو ته ورکړئ تر څو رسنۍ په پښو ودرېږي او ستاسو هغه تجارت هم رونق ترلاسه کړي. نو موږ په خپل برخه کې تر ډیره حده پورې هلې ځلې کړې دي. نور هم چې زمونږ کوم مسؤلیت جوړیږي به حیث نظام به حیث وزارت اطلاعات و فرهنګ چې لومړنی جهت دی د رسنیو په وړاندې مسؤل جهت موږ خپل هلې ځلې پخوا هم نه دي سپمولي بیا هم سپمو. د دوی چې کومې ستونزې راځي که د استخباراتو سره کومه ستونزه پیښیږي یا مثلا په امنیتي ډګر کې کومه ستونزه پیښیږي دوی موږ سره وخت په وخت رابطه کوي او موږ هغه ستونزې تر ډیره حده پورې ورته حل کړي. موږ د تخطیو د ارزونې یو کمیسیون لرو. د کمیسیون لارې د دوی ډیر مسایل حل شوي دي. حتی ځینې ژورنالیستان چې بندیان او هغه زموږ د هلو ځلو په پایله کې آزاد شول او کومې شخړې چې د رسنیو ترمنځ وي ډېرې حل شولې او لا هم په دې ډګر کې کار روان دی. امید ده چې په راتلونکي کې به وزارت اطلاعات فرهنګ د رسنیو ته د سهولت سازي په ډګر کې یو مؤثر او ممید ارګان ثابت شي ان شاء الله. تاسو خو ډېره ښه نکات ته اشاره وکړئ خو ځینې رسنۍ له مالی ستونزې سره مخ دي. هغوی ته تاسو کوم پلان لرئ چې د هغوی سره مثلا اطلاعات و فرهنګ وزارت مرسته وکړي چې مثلا له سقوط نه وژغورل سي؟ موږ تر هغه حده پورې چې زموږ مسؤلیت دی به حیث نظام موږ د دوی سره هر ډول مرستې ته آماده یو. خو دا چې موږ دوی داسې سپورټ کو چې دوی ته مالی امکانات د دولت له طرفه ورکو دا یو نوع د دوی خصوصیت بیا تر سوال لاندې راولي. دوی بیا خصوصي رسنۍ نه پاتې کیږي بیا بیرته رسمي کیږي او دولتي کیږي. بیا شاید هغه اعتماد هم د دوی په خپل حال نه وي پاتې شو. بیروني جهات کې مخکې ما اشاره درلودله چې موږ دوی سره هر ډول مرستې هر ډول سهولت سازي د دوی لپاره کوو او آماده یو دي ته. په تیر دغه نږدې 1.5 کال کې څومره رسنیو ته د فعالیت جواز ورکړل شوی دی؟ دا چې په تیر 1.5 کال کې مونږ هغه قانون چې د رسنیو لپاره اسلامي امارت په نظر کې نیول هغه تر اوسه نه د پاس شوی. نو موږ نوي جوازونه تر اوسه پورې متوقف کړي دي. تر اوسه جواز لامل یې داسې معلوم دی چې دلیل یې څه دی؟ طبعا وروسته له هغه چې اسلامي امارت حاکم شو د امارت مشرتابه امیر المؤمنین حفظه الله د هغوی دفتر نه هدایات راغلل ټولو وزارتونو ته او ټولو ادارو ته چې تاسې خپل قوانین له سره بررسي کوي او بیا موږ ته راولېږئ. موږ د دغو قوانینو په لړ کې یو هغه قانون چې د رسنیو د ایجاد او د هغوی د فعالیتونو د هغوی د شرایطو ټول هر څه په هغې کې ذکر دي هغه قانون هم موږ تعدیل کړی ده او امیر المؤمنین دفتر ته مو لېږلی ده. کله چې له هغه ځای څخه پاس شي بیا د
دغه نوي قانون پر اړه کې موږ نوي جوازونه ورکو. خو بیا هم په دې لړ کې موږ تر اوسه پورې په تیر یو نیم کال کې نږدې تقریبا 19 جوازونه چاپی رسنیو ته ورکړي دي او 15 صوتي او تصویري نوي رسنۍ فعال کړي دي تر اوسه پورې. دا په دې کې یو دولتي د پروان د ولایت د پوهنتون رسنۍ او 4 خصوصي رسنۍ دي چې اسلامي امارت راتګ نو وروسته دوی نوې فعالیت پیل کړی او موږ جوازونه ورکړي دي. تاسو د ارقام لرئ چې په اوس وخت کې په هیواد کې څونه رسنۍ فعالیت کې فعال یعنی فعال رسنۍ تاسو ارقام لرئ؟ بله موږ تقریبا یو ونی وړاندې یو سروې درلودله چې څومره رسنۍ په افغانستان کې فعال دي. موږ سره جوازونه ډیر دي په سلګونې دي چې موږ سره ثبت دي خو دا چې اوس فعال دي. نو زموږ وروستۍ سروې دا و چې 115 صوتي رادیوګانې فعال دي په افغانستان کې او 55 تلویزیونونه فعال دي په ټول افغانستان کې. دا اوس لپاره جناب عماد صاحب گفته می شد که پس از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان فعالیت شماری از رسانه ها در کشور متوقف شده. شما دلیل توقف رسانه ها را در چی می بینید؟ عمده دلایل متوقف شدن رسانه ها بعد از حاکمیت امارت اسلامی 3 چیز بودن. دلیل اولی بود که دونرایی که اینا را سپورت میکردن بالخصوص رسانه هایی که ایصاف و کشورهایی که سر افغانستان حاکم بودن یعنی در بخش نظامی فعالیت میکردن اینا کمکی که میکردن او را توقف دادن. علت اساسی یکی بود. علت دومی بود که بعضی مسئولین رسانه ها در وقت حاکمیت امارت اسلامی و در وقتی که سقوط شد نظام در یک وقت فرار کردن و رسانه ها را ماندن و کارمندا و هر چیز هم تو معلق کردن و تقریبا به حالت سقوط رساندن. و علت سیومی بود که بعد از امارت اسلامی چون یک تحول سرتاسری آمد هر بخشی زندگی متضرر شدن، یک بخشی از این بخش اقتصادی بخش کاروبار کلی کشور بودن. به می اساس بعضی رسانه ها که از طریق اعلانات تجارتی کار خود پیش می بردن و خود تمویل می کردن و اعلانات متوقف شدن. همین 3 علت بودن که بعضی رسانه ها سقوط کردن. ولی از به علت قوانین یا مقررات امارت اسلامی تا هنوز کدام رسانه توقف نشده و ما هم نمیخواهیم که رسانه ها متوقف شود چون رسانه ها ارزش دست، رسانه ها که ضرورت مبرم جامعه هستند، ضرورت اساسی حکومتداری هستند. ما نمیخواهیم که کدام رسانه حتی یگان وقت ما که میفهمیم کدام رسانه ها متوقف میشه ما میریم در دفترشان برش میگیم که اگر کدام علت از طرف ما باشه که ما او را اصلاح کنیم. ولی الحمدلله تا هنوز به خاطر پالیسی امارت اسلامی کدام رسانه متوقف نشده الحمدلله. معلومات ته د لاسرسي او رسنۍ ته د اسانتیاو برابرولو په برخه کې تاسو پلان څه دی؟ څه کوي مثلا چې زیاتره رسنۍ د شکایت لري چې موږ ته معلومات د اړوندو یا مسؤل ادارو لخوا نه ورکول کیږي، تاسو ځواب ورته څه دی؟ موږ له پیل څخه د رسنیو سره په دې مورد ډېرې ناستې درلودلې دي. ټولې رسنۍ په دې شاهدان دي. موږ حتی د ویاندویانو د رسنیو ترمنځ د ناستو ترتیب هم څو ځله برابر کړی ده. ویاندویانو ته هم څو ځله رسما مکتوبي ویلي دي چې تاسو د خپلو وزارتونو اړوند معلومات رسنیو سره شریکوئ. دلته یو کمیسیون اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون، هغه کمیسیون په تیر کې د هغې ډېر غټ تشکیل و، تقریبا اویا څه باندې اویا تشکیلی و. به د امارت راتلو سره هغه مسلکي کوم کسان چې هلته وو هغوی لاړل ووتله هېواده. نو یو نوعه خلا رامنځته شوله. خو اسلامي امارت بیا هغه کمیسیون احیا که او ایجاد کړی ده، ګرچې پرسونل یې کم دي خو هغه ابتدایي کارونه یې شوي دي. زه امیدوار یم چې دغه کمیسیون د تقویت نه وروسته به دغه موضوع تر ډېره حده پورې حل شي. دویم اساسي مشکل دا و چې دلته د ملګرو د ویاندویانو یو اندازه نابلدتیا هم د دې
د مواردو سره وازینی حساسیتونه په اداراتو کې د ځینو ملګرو یو مزاج چې ډیر هغه د وینا او معلومات ورکول او ارڅ شریکول د هیوادوالو سره په دغه مورد کې ځینې ستونزې وي خو زما باور دا ده چې د وخت په تیریدو سره قرار به دا ستونزې حل شي او موږ دې ستونزې ته لومړۍ ورځ څخه تر ننه پورې او آینده کې به ورته متوجه یو ان شاء الله. د تاسو د ټولنیزو رسنیو قانون او د تعدیل او اصلاح په اړه کار کوم ځای ته رسیدلی او تاسو دغه لپاره څه پلان لرئ مثلا چې دغه کې تعدیل راځي یا هغه پخوانی سیستم د سره قانون هغه قانون د ټولنیزو رسنیو قانون یا قانون د رسنۍ همغاني هغه تر ډیره پورې ښه قانون و تر ډیره حده پورې په هغه کې هغه شرایط او هغه ضرورتونه مراعات شوي و چې د افغانستان جامعه ورته لري خو د تطبیق په برخه کې ستونزې درلودې بیا له دې امله چې دا د هغو قوانینو یوه برخه چې باید یو ځل بیا هم مرور او بیا کتنه شوې وه ورباندې موږ هغه قانون وکوت او د امیرالمؤمنین دفتر ته مو ولېږه زموږ له طرفه کار بشپړ شوی ده موږ دې ته منتظر یو چې د امیرالمؤمنین له طرفه د دفتر له طرفه هغه تایید شي او توشیح شي بیا به هغه قابل تنفیذ وي او ټولو رسنیو ته به بیا ورسیږي ان شاء الله. در مورد شمار از رسانه‌ای که از بیرون از کشور نشرات میکنن و به گفته شما به سود نظام و مردم کشور نیست در این مورد شما چه پلان دارین در مورد نشرات رسانه ها؟ بله یکی از قوانین نافذه کشوری است که کسی که در بخش رسانه‌ای در افغانستان کار میکنه باید مسئول مدیر و دفترش در افغانستان باشه. از بیرون فعالیت کردن باز در این صورت که به ضد نظام تبلیغ شوه هیچ قانون به اجازه نمیده. متاسفانه بعضی از رسانه های کشور که مسئولینشان فرار کرده از خارج کشور به ضد نظام و به ضد کشور به ضد مردم افغانستان تبلیغ میکنه و افواهات بخش میکنه و دروغ و تبلیغات میکنه و یک نوع در بین اقوام کشور تفریقه می اندازه و نظام تخریب میکنه. درباره این رسانه ها که چندین رسانه ها هستند تصمیم گرفته شده موضوع را تا محکمه رسیده امید است که در چند روز آینده محکمه دربارهشان فیصله بکنه و او فیصله باز ابلاغ میشه ان شاء الله. و در اخیر پیامتان به مردم کشور و مسئولین رسانه ها در کشور یا بیرون از کشور چی است؟ د هیوادوالو ته پیغام دا دی چې دا وطن زموږ ستاسو ګډ وطن دی دا وطن به په ګډه جوړو او دا وطن او دا نظام دا د افغانستان د سرنوشت وروستی چانس دی په دې باندې ټول افغانان باور لري چې د افغانستان د سرنوشت د ثبات د استحکام د آبادی د پرمختګ وروستی چانس همدغه نظام دی ټول په دې باور لري چې که خدای نه خسته دا نظام نه وي به افغانستان نشته. یو دویم مسؤلینو ته پیغام دا دی چې لکه څنګه چې دا چانس وروستی چانس دی ستاسو د ژوند لپاره هم دا وروستی چانس دی که غواړئ چې وطن ته خدمت وکړئ که غواړئ چې وطن آباد کړئ شپه ورځ په ځان یوه کې خو د وطن او د ولس او د خلکو خدمت وکړئ. رسنیو ته پیغام دا دی رسنیو مسؤلینو ته چې تاسو په دې پوهیږئ چې اوس افغانستان د تبلیغاتي او مطبوعاتي یرغل سره مخ دی. دا اوس په بهر له افغانستان څخه داسې قوي سازمانونه شته چې هغه د افغانستان د وضعیت د منفي ښکاره کولو د افغانستان د نظام د تخریبولو د افغانستان د ولس د ارمانونو د خاورې کولو په برخه کې هغوی شپه ورځ هلې ځلې کوي. هر هفته موږ وینو چې نوي نوي چینلونه او نوي نوي نهادونه او ادرسونه رامنځته کیږي او د نظام او د وطن او د ولس او د دې وطن د ارزښتونو د عقایدو د عنعناتو په خلاف باندې بد تبلیغات کوي. تاسې هل کوشش وکړئ د رسنیو مسؤلینو ته پیغام دا دی چې تاسې کوشش وکړئ چې دغه تبلیغاتي یرغل چې د افغانستان د ولس په خلاف شروع شوی د دې د مخنیوي په برخه کې د نظام سره ودرېږئ. کومې ستونزې چې دا اوس موجود دي د دې نه ټول ځورېږي دا به حتما حل کیږي لیکن موږ او تاسو باید په دې وخت کې دا مسؤلیت ادا کړو چې موږ یو بل بحران ته او یوې بلې پدیدې او بل ستونزې ته لاره هواره نه کړو. دغه موجوده ستونزې موقتي دي دا به حل کیږي خو د دې ستونزو په
وخت کې چې کومې نورې ستونزې ایجادېږي د هغو د مخنیوي په برخه کې د ټولو افغانانو مسؤلیت دا ده چې باید خپل رسالت او خپل رول ادا کړي او آینده ستونزو د مخنیوي په برخه کې د ولس سره د دې نظام سره او د دې وطن سره لاس یو کړي او د افغانستان د آبادولو لپاره مټې راونغاړي. ډیره مننه.